السلام علیکم رونو سنگال، خیر دی، امید لرم چې تاسو بخیر. نن به موږ تاسو ته د ایمو آی ڈی طریقه ښیو چې ایمو آی ڈی به څنګه جوړو او ایمو به څنګه ډاونلوډ کوو. نو د هغې اسانه طریقه ده، خو تاسو چې هر یو موبایل والی نو ستاسو چې جی میل آی ڈی نه ده، پلی سټور آی ڈی دا د ټول نه اهم ده، ځکه چې تاسو به په جی میل آی ڈی باندې تاسو هر یو سیز را ډاونلوډ کولی شئ. موږ چې ورته کومه پلی سټور آی ڈی وایي، جی میل آی ڈی هم ستاسو یوټیوب چینل ده تی جوړیږي او هم دغه ده پلی سټور آی ڈی ده. نو پلی سټور آی ڈی چې ستاسو په موبایل کې کولی وي، نو تاسو هر یو ایپ را ډاونلوډ کولی شئ. ٹھیک شو، نو دا ایمو طریقه به موږ تاسو ته ښیو. ډېره اسانه طریقه ده، او چاله چې ورځي د هغو دپاره اسانه ده، چاله چې نه ورځي نو د هغو دپاره ګرانه ده. صحیح ده، موږ هغه کسانو ته وایو چاله چې نه ورځي نو په دوه منټه کې بالکل ایمو رانسټال کولی شي. صحیح ده، او آی ڈی جوړولی شي. نو د هغې طریقه به موږ تاسو ته ښیو. تاسو به خپل موبایل لولی، تاسو چې موبایل لواغستو تاسو به راشئ پلی سټور آی ڈی ته. پلی سټور آی ڈی چې تاسو کولاو کړه، په دې کې به تاسو آی مو ولیکئ. څه شو دا به اوکے کوي، دا راله. نو دا به تاسو دا انسټال وایي، داسې انسټال کیږي. نو په دې پلی سټور کې تاسو هر یو ایپ را ډاونلوډ کولی شئ، که ایمو شو، واټسپ شو، فیسبوک شو، مسینجر شو، یا داسې ګیم وغیره شو. نو دا آی ڈی چې ستاسو په موبایل کې کولی وي، دا پلی سټور آی ڈی نه دې نه به تاسو هر سره ډاونلوډ کولی شئ. دا اوس ډاونلوډ کیږي. او زموږ چینل چا نه سبسکرایب کړی، نو دور سره سبسکرایب کوئ او ویډیو لایک کوئ. تاسو ته به د هر قسمه ایپ په موبایل کې سم مسئله یې بالکل زموږ سره رابطه کوئ په کمنټس کې، موږ ورته بالکل د هغې حل لویستی شو، موږ ورته طریقه ښایو. بالکل فری طریقه، یو روپۍ بی پی نه لګي، صرف کمنټس کوئ، موږ ورته جواب کوو. که ستاسو موبایل چېرته لاک شي، کولاویږي نه، تاسو به یې په خپله باندې کولوئ. موږ په طریقه ورکړی ده په دې یوټیوب باندې، په هغه طریقه به تاسو بالکل لاک تیان لاک کولی شئ. دا اوس انسټال شو. دا به اوپن راشي، دا تاسو اوپن به ووایي، دا الو به کوي. صحیح شو، دا چې کوم ملک یې نو په دې له پاسه کې هغه ملک دا پاکستان دی چې په خپله پکې پاکستان راغلی. دلته به خپل د موبایل نمبر ورکوي. دا به بیا تاسو دا یش نسان ووایي، اوکې به کوي. اوس دا نمبر چې به کوم موبایل کې پروت وي که نه، دې ته به کوډ لاړ شي. صحیح شو، زما خو په دې موبایل کې پروت دی، نه دې ته به کوډ راشي. نو ستاسو چې کوم نمبر باندې کولوئ، هغه په بل موبایل کې پروت وي، نو هغې ته به کوډ در شي، هغه کوډ به بیا په دې کې ووایي. دا کوډ چې راشي تاسو ته بیا دلته چې راشي نیم نوم ولا تاسو خپل ورکوئ، څه نوم ورکوئ. دا ما نوم ورکو، دا ډن بوس وه. دا به تاسو بیا یس کوئ. اوس تاسو بیا پټو سیو کوئ، دا کیمرې دا نشان وایي.
کې شو نو سلیکټ البم وزا کمپیوټر کې د خوما سال کی زبیدا پٹ سیو کوما سیشو تما یس کو دا بیا دا بر نشان وای لو بای کی سیشو نو بدی کی وس دا زما دا ایمو ائی ڈی کو لو شو سیشو تصویر پی ما سیو کرلا نو بدی کی طریقہ بتا سو دا ایمو ائی ڈی کو لوای سینا او دغه طریقہ دا انسٹال کولو دا نو تمون چینل ور سره سبسکرایب کوئ او لایک کوئ تاسو ته به د هر قسمه موبایل څه مسلې بالکل موږ ورته ښیو وزه ستاسو نه اجازت غواړم د لوی الله په امان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.